الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين خلق السماوات والأرضين وخلق الجن من نار وآدم من طين وخلق كل شيء وهو أحسن الخالقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وهو خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم زواد الخبو عزت مندو ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرته آتيرا چه زمن غفار او خصوصا د دین اسلام او روان امت د فار په کې ډیر زیات فائدې دي په دې غرض باندې بیانیدل چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خسته او د ایمان او د یقین او د جهاد نه د ډکی ژوندۍ نه مختصرا خلاصه راوغستل شي او په هغه باندې خپل ژوندۍ تیر کړل شي او الله سبحانه و تعالی تزانه په هغه باندې نږدې کړل شي او هغه نعمتونه چې د کوم وعده الله سبحانه و تعالی د خپل نبی سره کړی او هغه نعمتونه زموږ لپاره هم ټاکل شي په دې غرض باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوندۍ نه بعضی خلاصه بیانیدل چې تیر اپته کې مونږ د هجرت نه هم کال تر رسیدلو په دې نه هم کال باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ډیر زیات کارونه شوي خو لیکن یو سوده هغه ده چې په دې کال باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ام کلثوم رضی الله تعالی عنها چې هغه د عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه لور وه هغه وفات شو هغه وفات شو جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د هغه په قبر باندې ولاړو خفاو د هغه په مر باندې غمجنو او د سترګونو اوخ کې روانې وي صحابه کرامو تفوسو کو او د سیوزل مخکم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل نصیب سي جړلې او چاغه د زینب رضی الله تعالی عنها زویو نو چا دې تاسو کو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم آیتم جاړې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب ورکو الا دا خو رحمت ته او کله چې انسان په چا باندې رحمت نه کوي نو خالق په هغه باندې رحم نه کوي یعنی د یو حدیث موضوع یو ټکړه بادام شي چې اسمان زمکه والا باندې تاسو رحم وکي اسمان والا به تاسو رحم وکي په خپل سخزړی په چاره رحم نکي د الله سبحانه و تعالی نه څنګه د رحمت امید لري چې هغه په تاسو باندې رحم وکي
نو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ لور بی بی او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لور ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ هغه وفات شو لاړه د دنیا نه. محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم داغی د دفن په وخت کې ویل ول هر انسان قبر ته ورکوس شي چې چا بیګا د خپل بی بی سره نزدېکت نه وکړي او دا ډیر ناشنا مسله ده چې انسان هم په دې باندې نه پوهیږي. نو اشاره عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ ته وه چې عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ په دغه شپه باندې د خپلې وینځې سره نزدېکت کړی و. نو عثمان ابن عفان بره پاتې شو او ابو طلحه رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه را مخکې شو چې هغه ویل ما بیګا د خپلې بی بی سره او نه د هیچ چا سره نزدېکت نه دی کړی. نو هغه قبر ته ورکوز شو او ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه په قبر کې برابر کړه او هغه په قبر ته وسپارله. دې حدیث نه یو فائده دا معلومیږي چې کله یو انسان یو هغه نزدېکت کړی هغه انسان چېرته دغه ته نشي ورکوزېدی د یو میت او د یو قبر ته چې هغه هغه مړی وسپاري خاورو ته او په هغې باندې یعنی مطلب سپارل ده چې هغه مړی په هغه خاورو کې ورکوزول او هغه له سر مخ قبلې ته برابرول او د کفن نه یو بل طرف باندې راښکل. نو دې کې شریعت مطهره دا اجازه ورکړلې که هغه د یوې زنانه دپاره پردی سړی هم هم کوشي ځکه ابو طلحه رضی الله تعالی عنه دا یو پردی سړی دی هغه هم هم کوشي ځکه د لاس خپا څه شی ورسه نه لګي محض د کفن نه هغه راښکل او هغه په یو طرف باندې قبلې طرف ته برابرول. نو ابو طلحه رضی الله تعالی عنه دا کار وکړ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه صحابه کرام د هغې ځینه را وفات شو. ایمانی فائدہ دا معلومیږي چې ګوره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله نبی دی خدا خپل لور هغه نشي را واپس کولی او دا لور چې کوم ده د هغه نه لاړه د هغه جهان په سفر باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څه دم درود نشي ارتلی چې د هغې روح را واپس کړي په جسد کې او هغه ځان دپاره ودرېږي. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې پسې غمجن شو او د غم اظهار هغې وکړو. عثمان ابن عفان ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا یو ډېر ناشنا صحابي دی ذو النورین ورته ویل کیږي یعنی د دوو رڼاګانو خاوند چې هغه یو رقیه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور بلا ام کلثوم چې رقیه رضی الله تعالی عنها د بدر په غزا کې د بدر د غزا نه مخکې هغه بیماره شوه او بیا وفات شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم عثمان ابن عفان ته دا ویلو بلکه منګه لاړو او بدر کې څه سهمه ده غنیمت او دغه شان چې کوم دی زمونږ دپاره نور څه ستا دپاره کوم اجر چې د بدري صحابي هغه زما په ذمه باندې دی الله سبحانه وتعالی به تعالی هغه هم درکوي. د هغه په اجازت باندې عثمان بن عفان پاتې شوی چې رقیه رضی الله تعالی هلته وفات شوی وه د بدر په غذا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موجود او د هغې غذا روانه وه. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غینه پس عثمان ابن عفان لا دا بل دوی ملور وکړه چې هغه ام کلثوم رضی الله تعالی عنها دا نو دا وفات شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم عثمان ابن عفان ته فرمایل بلک زما درې ملور وې قسم په الله ما تعالی غم درکړلې وې او هغه سبا ما هم مستانی کا تړلې وې. بیا دوه کسان په خلفای راشدینو کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاص ملګری علی حیدر او د قشان عثمان ابن عفان دا رسول الله صلی الله علیه وسلم زمان دی او عمر ابن خطاب او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنهما چې دا دواړه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سقران دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د نږدې رشتن د دې لپاره پالنه چې ډیر زیات ته نږدې راشي. یو دا وشو. دویم واقعا د امیر عجلانی چې دا د بدن نه یو ډیر کمزور سړی او دا بهر ته د یو غزا د یو سریې دپاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لیږلی و. نو د ده دا ښځه چې کومه وه دا داسې پوره مؤمنه زنانه نه وه ایمان یې لاسم زړه ته کوز شوی نه و. نو په دې کې دا امیر عجلانی رضی الله تعالی عنه چې کله را واپس شو نو په دې مدینه کې یو بل سړی د شریک ابن حماس یا شماس په نوم باندې چې دا عمم یو منافق طور شان انسانو دبم د دې پردو زنانو سره چې کوم دی تعلقات قایمول او د پردو زنانو سره به تعلق قایمو خصوصا کله چې وسوک بار ته لاړه یا وسوک جهاد ته لاړه نو دا به د مدینی په دغه کوڅو مسو کې ګرځېدو او د ځان لپاره به چې کوم دی داسې یو تعلق جوړو. غالبا دا خو د اسلامي خلافت معاشره وه داسې کار چېرته نه شو کېدی لیکن شاز و نادر به دا چېرته وشو. یو پکې دام راغله په نهم کال د هجرت چې دا امیر عجلانی رضی الله تعالی عنه کور ته را واپس شو نو چې وی کتل د خپلې بی بی سره چې کوم دی دا شریک ابن حماس دا یې وسه ولیدو او هغه چې کوم دی په بد اخلاقۍ باندې ولیدل چې په دې کې دا د امیر عجلانی رضی الله تعالی عنه خوښه نه شوه او یو انسان به خامخا هغه کې بغیرت موجود نو ده
هلال ابن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے چې دلال شاد محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نما لا ده پوسوګه چې چرته د سی وینسانی او هغه خپل یو بیبي چې کوم دی ویني په دې حالت کې به لا سړی د پاره د خاوند لپاره دغه دوه کسان د پاره څه کول پکار دي. هلال ابن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ چې کله راغی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته فرمایو چې دغه شان یو سړی او هغه د خپل بیبي سره سړی ویني نو اسلامي خلافت څه اړه کوي، الله سبحانه وتعالی څه امر کوي، داغه څه کار کول پکار دي. محمد رسول الله صلی الله علیہ وسلم سب غصه شو په دې باندې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګمان دا چې کنه دا واقعا را پیښ شوی نه ده، دا سړی اسی د پرزی مسایلو ته پوس کوي. پرزی مسلې مطلب دا دی، اکثر د پیښ کتابونو کې دا قسمه واقعات ډیر زیات راځي. نو بعضې فقها دا مسله هم لیکي چې یاره دا ټوله ځمکه چې کوم دی د سرو شي او په دې باندې چې کوم دی هېڅ څیز کې خاوره نه میلاویږي، او یو سپی ده د سپي په شا باندې خاوره پرته ده، نو اوس د سپي په دې شا باندې چې دا کومه خاوره ده، آیا په دې باندې تیمم کیږي که نه کیږي؟ او دا قسم غلط عقاید چې کوم دی هغه انسانان خوري چې کوم انسانانو په زړه کې دا ګمان دی د منافقت چې کنه دین اسلام دا کامل او مکمل نه دی. نو جواب هغه ته دا دی چې داسې پرزي مسلو جواب کول نه پکار حق پرست عالم لپاره. د هغې وجه دا ده، اول ته دا ځمکه او اسمان دا د سرو کړه چې بالکل اوبه ختم شي، نو وجعلنا من الماء كل شيء حي، چې کله اوبه ختم شي نو انسانانو ژوند په کوم طرف باندې پاتې شو، او دا سپی به کوم طرف باندې ژوندی دی او ګرځي روان دی، او بیا دا په ملا خاوره هم پرته ده. نو دې قسمه مسلو دپاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه جواب نه اعراض کو. نو غصه شو هلال ابن امیہ راواپس شو چې په موږ باندې موږ دې اسې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ورټلو څه واقعه. نو په دې کې دا امیر عجلانی رضی الله تعالی عنہ روان شو چې زه خو خامخا ما ته خو دا مسله را پیښه شوې ده. نو په دې کې دا امیر عجلانی رضی الله تعالی عنہ چې کوم دی راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ویل یا محمد مصطفی ما باندې چې کوم دی دا واقعه په خپله راغلی ده، نو اوس د اسلام څه امر دی مات؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموش. الله سبحانه وتعالی د سوره نور هغه آیتونه راولېږل چې هغه کسان چې خپلې بیبیانې ومومي، ځکه دې کې مسله دا وه امیر عجلانی چې کله یو قدم اوچتوي د دغه دواړو خلاف د ده څه ګواهان نشته، که په خپله باندې دا دواړه وژني نو اسلام ظاهره ته ګوري، کېدای شي د دې دواړو څخه چې کوم دی اسې بل یو ذاتي معاملې ورسره راغله، خپله ښځه چې کوم دی یا بدنامه کړه یا یوازه وه او دغه پردي سړي سه مړه کړه، دا وجه هم کېدای شي. نو په دې وجه باندې اسلام چې کوم دی ظاهره ته ګوري. نو په دې کې امیر عجلانی رضی الله تعالی عنہ دپاره دا پکار نو. نو راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پتو ته لکې د قران او سنت حکم مضبوط چې څه کار وکم زه په دې انداز باندې. کله چې امیر عجلانی رضی الله تعالی عنہ هغه مسله ویله، الله سبحانه وتعالی سوره نور آیتون نازل کړه چې ګوره په تاسو کې هغه انسانان چې کله خپلې بیبیانې وویني په داسې دغه باندې، نو دا دی او دا شهدا را نه ولي ګواهان، ګواهان موجود نه وي. نو په دې کار کې به داسې کار کوي چې دا به لعان کوي دواړه، لعان دی ته ویل کېدای شي. دا سړی به راشي مسجد ته د قاضي خوا ته، او قاضي په مخ کې به چې کوم دی څلور قسمونه وکړي چې قسم په الله، قسم په الله، قسم په رب العالمین، قسم په رب العالمین چې ما دا خپله ښځه په دې بدکارۍ باندې ښکاره ولیدله د دې پلانکي سړي سره، او پنځم ځل به الله سبحانه وتعالی وایي دا وایي چې زما که زه په دې خبره کې دروغجن یم په ما دې د الله سبحانه وتعالی باندې د الله سبحانه وتعالی لوی غضب دی په ما باندې. نو دینه پس په هغه ښځه محاضره کړی شي، ځکه لعان کې دا پته نه لګېږي چې دې کې کوم یو په حقه دی. نو ښځه به امن قسمونه وکړي که دا چېرته په حقه باندې وه او خاوند پرې تهمت لګولی و، ښځه به دا قسم وکړي چې قسم په الله، قسم په الله، قسم په الله، او په پنځم ځل به ووایي چې په ما د الله لعنت دي که زه به دروغ وایم، ما دا ګناه نه ده کړلی، خاوند مې په ما باندې تهمت لګولی دی. کله چې دا لعان وشي نو د دې په مابین کې د دې ښځه او د خاوند چې کوم دی نکاح په دغه وخت کې ماته شي، ختمه کټ. په دې وجه باندې چې دې دواړو په منځ کې لعان راغی پته ونه لګېدله، ځکه اسلام ظاهره ته ګوري چې دې دواړو کې کوم یو په حق دی. نو د دې نه پس په کوم دی په دواړو باندې هیڅ قسم شرعي حکم نه لاګو کیږي. کله چې دا کار نور الله سبحانه وتعالی به قیامت پر ورځ باندې ګوري چې الله سبحانه وتعالی څه خوښه وه او څه ګناه د ښځې نه شوې وه، د هغې مطابق به چې کوم دی هغې ته سزا ورکوي، او د سړي ګناه د ښځې نه نه ده شوې او سړي تهمت لګولی نو د تهمت مطابق به چې کوم دی سړي ته سزا ورکړل کیږي. نو دا امیر عجلانی رضی الله تعالی عنہ او د ده دا ښځه دا راله مسجد ته، او په مسجد کې ودرېدل امیر عجلانی قسم وخوړو څلور ځل، او په پنځم ځل یې ویل په ما د رب العالمین غضب وي که ما به دا ښځه د پلانکي سړي سره شریک سه په بې حیایۍ باندې په بدکارۍ باندې نه لیدلې، په ما د الله غضب وي. نو ښځې ته چې کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو نصیحت په طور باندې ویل، او هغه پوه کړه چې ګوره که تا دا کار کړی
نو ته اقرار وکا تا باندې به چې کوم دی ظاهره کې اسلامي خلافت به تا رجم کړي په کاڼو به ته اوښتی شي خو ستا نه کم د جهنم عذاب چې دی هغه به الله سبحانه وتعالی ستا نه دفع کړي. نو په دې کې دا ښځه یو ځل اول را مخکې شوه، بل ځل یې وویل چې که زه اوس اقرار وکړم خو زما دې قوم ته به چې کوم دی زه خلک به وایي چې یاره د پلانکي قوم چې کوم دی ښځې بدکاري کړې وه او هغه رجم شوه، نو زما د قوم بی عزتي به راشي. نو دام چې کوم دی را مخکې شو وویل بل قسم په الله قسم په الله قسم په الله په ما د الله غضب دې خاون مې په ما باندې تهمت لګولی دی، ما هېڅ قسم داسې بد اخلاقي نه ده کړې. نو الله سبحانه وتعالی وایي دا د دنیا فایده وه، نو دنیا کې دا خلاص شو ځان خلاص، لیکن جهنم کې چې دې کوم سزا یې الله سبحانه وتعالی په نیتونو باندې فیصله کوي که الله سبحانه وتعالی معاف کړي نه نو هغې ته به د دقې سزا ملاویږي. نو په دې کې د دې دواړو نکاح هم په دقې باندې ماته شوه، چې نکاح کله د دې دواړو ماته شوه او امیر عجلانی دا سوچ وکړو چې کنې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ښځه بیرته ماته را واپس کوي، نو ویل زه به دا ښځه چې کوم دی طلاق هم په درې طلاقو باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغې خبرې ته چې کوم دی هېڅ التفات ور نه کړو چې کنې ښځه ستا نه لاړه که یو ځل لکه سل ځل طلاق ته پردی ښځې له خو څوک طلاق نه شي ورکولی هغه نه طلاقېږي، د دواړو نکاح چې کوم دی ختم شي. دې ټایم کې شریعت مطهره چې انشاءالله دې کې گنجایش شته او بعضې شواهد چې کوم دی اجازه ورکړل کېدای شي هغه په دې موقع باندې کله یو انسان داسې صورت ویني او شریخ اسلامي خلافت موجود نه دی او په دغه انداز باندې د خپله بیبي چې کوم دی د دغه قشتي بد اخلاقۍ څه ولیده خو دا خبره به یاد ساتئ، ګوره مبینه ښکاره یو اسې شکی یو خبرې یو تهمتی ښکاره بالکل ولیده چې او دا پلانکۍ زنانه زما دا پلانکۍ ښځه ده د پلانکۍ سړي څه ما ولیده. نو په دې ټایم کې بیا دا سړی راغله د خپل غیرت د وجې نه دواړه په دغه ځای باندې مړه کړه او عام خلکو ګواهي ورکړه چې او دا سړی دوه ګواهان به عام نور پیش کړي چې د دې سړي سره ذاتي اختلاف نه و بلکې دا یې کور ته تللی او په دغه کور کې چې کوم دی وژلی شوی دی د دې ښځې سره، نو بیا به اسلامي خلافت په دې خاوند باندې چې کوم دی د قصاص بدله او بدله به د دننه نه شي اخیستی کېدی. نو انشاءالله د دې څه نه څه ګنجایش ده. خو یو زما استاد د پښتنو هغه رسم او رواج دی چې پښتانه په خپل رسم او رواج کې دا کار کوي که چېرته چا هغه په سترګو باندې اشاره هم د هغې ښځې ته وکړه یا یو انداز چې کوم دی هغه شان اوسه استعمال هم کړو په دغه انداز باندې دا سړی خامخا راځي او رامخکې کېږي او د اسلام خلاف یو کار کوي. خلاف کار څه شی دی چې هغه الله سبحانه وتعالی اجازت نه دی ورکړی چې ته وله خپله ښځه په ټوپک باندې یا چې کوم دی بډانګي مړه کړه یا هغه سړی مړ کړه او هغه دا کار کوي، نو د دې شریعت مطهره اجازه نه ده ورکړې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې الفاظو باندې تاسو سوچ وکړئ، زما عزتمندو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې زنانه بارک هم فرمایل ویل که چېرته موږ انتظار کوو که چېرته د دې زنانه بچی پیدا شو چې هغه کمزورې و او داسې سور و نو دا به د عمر عجلانی رضی الله عنه زوی او بیا چې کوم دی د عمر پرې خپله ښځه تهمت لګولی دی، خو که چېرته دا بچی پیړو او پیړو بدن والا و او پیړو پنډو والا و نو بیا چې کوم دی ښځه بد اخلاقه ده. نو چې کله بچی پیدا شو نږدې ورځو کې چې کله بچی پیدا شو نو هغه پیړو پیړو پنډو والا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا دغه وده دی زیدا دی. خو دا یو فرمایي زما عزتمند په دې نقطه سوچ وکړئ، ول والله قسم په الله که د الله سبحانه وتعالی قانون دا نه وي چې په ګواه باندې به فیصله کیږي نو المقعد دې خصه کثیر وي دا به رجم کړي وي. نو د الله سبحانه وتعالی قانون دا دی چې ظاهره ته به ګوري اسلام خلافت اسلامي و ظاهره ته ګوري وز الله نبی ګوره وروسته وضاحت وشو هغه سیس ښکاره شو په یو معجزه باندې چې دا ولد زنا و خو ګواهان موجود نه و. نو په دغه وخت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه پس په دې ښځه باندې چې کوم دی هېڅ قسم شرعي قانون لاګو نه کړو او دا یې وویله ویل که چېرته د الله سبحانه وتعالی دا قانون نه وی نو ما به خامخا په دې باندې ځکه چې دې بد اخلاقي کړې ده. نو دا واقعه په دې منځ کې راغله. د دې نه پس یوه بله واقعه پایده په دې کې ده چې الله سبحانه وتعالی ایمانی پیدا موږ ته داروځي الله سبحانه وتعالی به کم کارونه چې د نبوت سره منافات نه لري او نبوت ته نقصان نه رسوي نو هغه کارونه به الله سبحانه وتعالی د خپل نبی نه چې کوم دی ظاهرول د دې لپاره چې د رسنو خلکو لپاره یو عبرت وګرځي او د هغو لپاره دین وګرځي. لکه دې پسې تاسو یو دوه مثالونه بیانوم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل مبارکه زندګۍ کې هغه 15 ځل سهوه شوی دی. 15 ځل مطلب هغه په مونځ کې چې کوم دی خطا شوی دی او 15 ځلې سجده سهوه کړې ده
داغي وجه دا چې عام امت ته پته ولګيږي رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر د انسان د الله سبحانه وتعالى په دې قسمه کارونه زکه صادرول چې دا د نبوت څخه په صحوه باندې د عالم تقوا ته او د نبی نبوت ته هیڅ قسم نقصان نه رسیږي انسان نه خطا شو لیکن د وروسته امت لپاره ډېر وی دغه که تاسو خطا شئ تاسو به څه کار کوئ دویم دا رسول الله صلى الله عليه وسلم په یو د سحر یا د ماښام په مانځه کې چې کوم دی سوره رومي لوستو نو چې سوره رومي لوستو په دې کې بعضې آیتونه څه تې اولني شو څه تې مخکیني شو مخکې وروسته آیتونه یې وویل ځکه انسان نه قرآن مجید کې انسان ته ډېر هم زیات یاد شي خو داسې عظیم کتاب دی چې دا خامخا د انسان نه هېر کېږي ځکه دا به بار بار د ځان سره دغه کوي په هغې کې هغه بیا بله ایماني فایده ده چې د هغې کې نه ورته نه وځو نو کله رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سلام وګرځول آیا تاسو کې ابی بن کعب چې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری دی او د قرآن ډېر لوی قاري دی هغه ته یې وویل او الله سبحانه وتعالی چې کوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امر کړی ویل لاړ شه ابی بن کعب ته چې کوم دی ته قرآن مجید واوروه هغه لاړ ویل ما ته الله امر کړی دی چې زه تا ته قرآن مجید واورم ویل الله سمانی ایا الله زما نوم تا ته اخیستی دی چې ابی بن کعب ته قرآن واوروه ویل نعم الله سبحانه وتعالی چې کوم دی ستا نوم ما ته اخیستی حدیث کې راځي ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ چې کوم دی وژړل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ابی بن کعب را طلب کړ ولته زمونږ سمونځ کې موجود وي ویل نو ولته ما نه فتح نه شو راکولی چې څه چې کوم دی خطا شوم اولنی آیتونه مې د مخکینو څخه ویل مخکینی مې د وروستنو څخه نو په دې کې ورته ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ فرمایل ویل ما دا پته نه وه ما دا سوچ وکړو چې ګنې دا آیتونه چېرته منسوخ شوي دي په دې وجه ما تعالی فتح در نه کړه نو دې آیتونه نه څه معلومېږي کله یو انسان خطا شي هغه له شانه فتح ورکوله پکار دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سنتو د پیدا مونږ تر وته نو په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې کوم غټ خطاګانې یا غټ ګناه هغه الله سبحانه وتعالی د خپل نبی نه صادره په دې وجه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چرته چې کوم دی ولا یعذ بالله من ذلک نه زنا نه غلا او نه چې کوم دی بل لسې غټه ګناه کبیره الله سبحانه وتعالی او یا وړه ګناه چې هغه نبوت ته نقصان رسوي درجه کمیږي په هغه الله سبحانه وتعالی د خپل نبی نه او د هیڅ قسم نبی نه نه صادره کړي ځکه دا معصوم عن الخطا دي لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو نه چې کوم دی دا خامخا صادره ولي د دې لپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو نه دا صادر شي او قران څنګه چې کوم دی په هغه باندې عمل وکړي شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند مطابق او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عمل له صحابي چې کوم دی روان امت ته پیش چې پلان کې صحابي دا کار کړو ګوره دا کار اوسه اسلامي خلافت کې شوی مثالونه یو څو ځان سيادت ساتي د بنو مخزوم د خاندان نه یو زنانه و چې هغه به د چانه چې سیز واغستو د ابو جهل کلی د خاندان نه د قریشونه چې د چانه به چې سیز واغس هغه به ته واپس نه ورکو غلا کوو به زنه لپاره نو په دې کې چا شکایت وکړو هغه پاره باندې ثابت شو نو د زنانه راوسته شو رسول الله سم اراده وکړه چې هغه نه لاس کټ کی چې کله د لاس کټ کول نو په دې کې دغه بنو مخزوم راځه مشو ځکه دا خوري لوی دغه والا خلق دي او دوی په خپل ذهن کې دا وایي چې یاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وز په دې زنانه باندې راځم نو کې نو مخه په شرمونه باندې وشرمې دي عربو کې د سری پښتنو شان حیثیت موجود دي د دې په شان صفت موجود دي نو کله چې دا خبره وکړه چې موږ به شرمونه وشرمې وو دا وس جدا کول په کار دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دی په تور د شپاره سو خپل په کار دي چې رسول الله صلی الله خیر دی ما پیګه نو څوک به ورولې ګو اسامه ابن زید رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ناشنا ګران انسان دی هغه ته دا به ورولې ګو ابو ته خبر وکړه کله چې اسامه رضی الله عنه راغی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم که په دې زنانه حق قائم نکلې شي دا به کوم دی ډیره بهتره بلې اسامه ته ما ته دا هغه چا په مبارک خبره کوي چې الله وي قائم یې کا او ته چې می قائم وو نو دا هغه نه یکدم پاسې دو او منبر ته وخت او خطبه ویله ول په بنی اسرائیل کې دا عادت وو چې کله په پاهو کې یو شریف سړی چې کوم دی زنا وکړ غلا به وکړه ول هغه نه به د اسلام قانون راوړ او بل طرف ته او چې کله به یو عام سړی دا وکړ یو غریب سړی وو یو کمزور سړی په هغه باندې به د الله قانون قائم وو آیا زم دې کار وکړم الله سبحانه وتعالى هغه په هغه باندې برباد کړی دي او دا یو ول والله قسم په الله چې محمد نفس دا په لاس کې دی کچرته ول زمام لور فاطمه کاغه ول لغلا کله ول محمد بداغه الله سم چې کوم د کټ کول صلی الله علیه وسلم ځکه یو طرف ته د اسلام قانون دی بل طرف ته زمام لور فاطمه باندې کې چلیږي نو هغه دا بل اول د غټ خاندان نه ولې نیوسی انسان دی بده باندې سوچو کې څومره د نکته خبره ده او څومره د تاکید خبره ده چې فاطمه د جنتیانو د زنانو سردار په دنیا کې د جنت زیری والا زنانا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لور هغه انسان چې کله د الله سبحانه وتعالى قانون خلاف وکي پاغي ولا کوي نو بلې انسان مچ کوم دی سره خپل سفارش پیش
نو هغه زنانه نه چې کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس کټ کو او عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا به راتله زمونږه او به ډېره نیکه زنانه دا غینه جوړه شو او به چې کوم نه خپل حاجتونه راوړل نو ما به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیش کول او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د خلافت اسلامي د بیت المال نه راغی مدد کوو وخت په وخت باندې بل واقعا پای کې ایوادار علامات اس مقدمه کې مخکې دا خبر کې خو دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو نه الله سبحانه تعالی بعضی چې کوم نه د سي واقعات صادر کړي چې روس خلکو لپاره قانون وګرځي ځکه اسلام صرف دا دین نه دی چې ته مزګه او زکات ورکوه او راځه قرآن تلاوت کوه جنت ته بزي دا خو یو اجتماعیت دی یو اجتماعي زندگی تیرول دی یو خلافت اسلامي جوړول دی دا الله قانون دا الله پس مکه باندې نافذول دی په هغه باندې خپل زندگی تیرول دی صرف محض د مونږ او زکات نوم چې کوم دی ور اسلام نه دا خبره کړه چې ذهن کې پرته نو هغه د خپل زندگی نه خپل ذهن نه وباسي کله چې دا وشو په دې کې د غامد قبیلې نه یو زنانه چې دین چې کوم دی زینا شوه نور علی رسول الله صلی الله علیه و سلم خاطر و زمان زینا شو یا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم ما پاکه کا نو هغه ته ویل چې ګوره رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه ته التفات ورنک په دې زمانه چې ګوره گواهان ستا سنشته دي چټی اقرار کوي ته په دې خبره باندې ظاهره کې مونږ ته د څه دغه نه شو کولې خو لا نه شسته چې ځان له پټه توبه وکړ الله سبحانه تعالی امید ده چې الله دې معاف کړي لیکن ایمان ته دې زنانه ګورې ښا هغه څه وایي چې په ما باندې جهنم واجب شوی دی په دې کار کې او زه چې کوم د څنګه ځان وسته سي بوزم رااله یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په خېټه چې کوم بچی دی هغه دې زنا دی ما پاکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الخا په خپل اقرار وکړ ولخا په دې وجه دا جرم زنا ثابتول چې کوم دا ډېر ګران کار دی څلور ګواهان پیش کول او هغه چې کوم دی مبینه ښکاره گواهی باغ ورکړي چې امون ولي د چې دا کار کړل تاسو هغه مسله باندې پوه شو نو چې کله دا رااله ما پاکه کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا ځان ګناه تا کړی دا ماشوم نه ده کړی اوس خدا ځای کېږي ساده مرګ سره زه چې کله ماشوم پیدا شو بیا راشه ماشوم چې کوم دی پیدا شو زنانه ایمان ته ګوري ښه بیا رااله ماشوم دې ځان سره وړه ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم ما پاکه کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ماشوم خو چې کوم دی اوس وړو کې دی دا خو تیر وی دا خو اوس مونږ ته راځم کو هغه خو دغه کېږي ځای کېږي زه ته لاړه شه دلته ته ورکړه چې تی موده چې کوم دی کال او دوه کال دا اخیری دوه کال دا دینه مخ کې چې کوم دی ته نه پرې کولې شه زنانه لاړه او هغه چې کوم دی واپس کې بیا رااله کله چې ماشوم غټ شو نو پلاس کې ولا روټي ټوکړه ورکړي په حدیث کې راځي چې ګنې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ټوکړې ته وګوري د روټي او دا چې کوم دی په ما باندې حق قائم کی ما پاک کی زه خپل رب العالمین له پاکه لاړه شم نو په دې کې چې کوم دی د روټي دا ټوکړه د ماشوم سور سره وا نو په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دې زنانه عرض وکړه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د ماشوم چې کوم دی وس غټ شوی دی تیر بریک نه شوی دی وس چې کوم دی دا روټي دی او ته په ما باندې حق قائم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل والله چې کوم دی وس د دې تربيت په څوک کوي یعنی اوس خدا په دې سټیج کې دا چې دا خو ختميږي تربيت په څوک کوي انصاری صحابي ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زبر دې تربيت وکم ول ټیک هغه زنانه نه هغه ماشوم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دی اره نافذ کو الله دې چې کوم دی راجم کړي صحابه کرام رااله د زنانه د راجم کولو طریقه دا نه جاهله با یو وړوکه د کوی په شان یو کنده وکنسته شي د نیم دغه پوری او هغه چې کوم دی به په هغه باندې وشتل شي په کانو باندې به بر سره عام وشتل شي د مؤمنانو نه الله سبحانه وتعالى قران کې فرمایي وډل دي د مؤمنانو نه ودرېږي او دغه خلکو لري چې کوم دی سزا ورکي زکه دې کې یو نقطه ده وس دا زنانه ده او یا د څه قسم یو انسان یو کس چې کوم دی دا کار کوي نو په دې کې دوه قسمه واقعات یو ده اولنه ارغه انسان چې هغه شادي شوده دی هغه برجم کیږي یعنی د دې خپل خزشته هغه په وجود امم د پسادی ده کنه چې هغه په وجود بل طرف ته ځي او یا یو زنانه ده چې خپل خاون شته هغه په وجود هم د نور قسمه دغه تعلقات قائم وي نو به دا کانو د اشتو لایق ده کنه الله سبحانه تعالی خپل بندګانو باندې ډیر زیات مهربانه ده دا یو مینو نه زیات مهربانه ده نو دا چې کوم د اوس په کانو باندې وشته لګي چې معاشره صفا کیږي او معاشره ما تاسو مخ کې ویل اسلام د مونږ او د اس نوم نه ده فقط چې زموږ څو مورجانی سم محمد رسول الله صم کعبه کې چې کوم ده په کعبه کې مونږ په یو لاک باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کعبه د یو لاک مونږ پری دي او زی مدینه ته هجرت کوي ولی په سره پارازي تاسو مال باندې لک جواب راکې د اسلامي خلافت د قائمولو لپاره زی
د اسلامي معاشره د الله قانون د الله پسما کنه پیزولو د پر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په جړا باندې روان رستور غو نه وخیزي او راګوري کعبه ته وتوي وي کعبه ته ماته ډیره زیاته محترمه ده هر خار نه خصوصا کوم پدې کې چې کوم ده د الله سبحانه وتعالى قانون نشته پدې کې د الله سبحانه وتعالى خلافت نشته زه څنګه چې کوم ده پدې کې ژوندۍ تیر کړم نو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حرم منځ په یو لاګ هغه پرې د اسلامي خلافت لپاره نو ما ته چې کوم ده څنګه منځ ته او زکات ته فقط اسلام ویل شو فقط د اسلام نه دي کله چې دا کار وشو نو په دې کې دویمه نقطه دا ده چې دا زنانه په کاڼو باندې ویشته شي یا دا سړی نو یو خو دا ده چې د دې غونډه هغه بدن وویشته شي او هغه رنګ رنګ شي ځکه غونډ بدن یې چې کوم دی خوند اخیستی دی اوس به چې کوم دی د ده دا سزا ده چې د دې د غونډ بدن نه دې دا سزا ویشتی شي نو آینده دپاره هسې ځئ تاسو ماله زندګۍ کې داسې یو په دې خپله معاشره کې یو سوچ وکړئ یو سړی دی هغه زینا وکړه او هغه راویشته شو شادي شوده دی او هغه چې کوم دی په دې کړه په دې کندیل کې ودرېدو او هغه چې کوم دی د مؤمنانو نه څه کسانو په کاڼو باندې ویشتو او هغه چې کوم دی رجم کړی شو او یوه زنانه ده د هغې سره سکار وشو یو غل دی راوستی شو د هغه نه لاس کټ شو او دغه نن یو فسادي دی او یو دې لاس کټ شو یو دې خپه کټ شوه یو ساحر دی او د هغه نه سر ووهلی شو تاسو ما ته په دې خپل دغه کې دا نن چې کوم کفر او شرک تاسو وینئ دا نن چې په دې معاشره کې سره روان دي آیا دا څیز به چې کوم دی پاتې شي یو سیز بم پاتې نشي هر انسان ته پته ده چې اول کله دا غلا له لاسه مخې کوي دا به خپل انجام ته ولګوري چې لاس راپسې بیا نشته ګورې دا به دا کار وکړي خو چې هر کله ما اسلام د دې پورې صرف او صرف مختص کړی دی چې مونږ د زکات دی فقط نو که غلا کې که زنا کې که ډاکه کې که غیبت کې که سحر کې که جادو کې زما د اسلام هیڅ قسم ماتوونکی سیز نشته زه به همدغه شان ته چې کوم دی جنت ته ځم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې زنانه باندې چې کوم دی حد قائم کو او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې زنانه حد او دې کې مونږ ته څه معلومیږي ګوره تاسو معاشره جوړه کړئ د اسلامي خلافت معاشره جوړه کړئ د ځان لپاره د هغې لپاره کوشش وکړئ خپل دا ټول هر قسم اکټیویټیز چې کوم هم دي اخوا دې خوا مصروفیات کم کړئ ټول راشئ او په یو پلیټفارم باندې ودرېږئ مسلکی مذهبي رنگی اختلافات چې دا اوله او غیر اوله اختلاف دی هغه پرې دی راشه یو تاسو چې کوم دی ودرېږئ یو خلیفہ د ځان لپاره منتخب کړئ چې هغه چې کوم دی قریشی د هغه اطاعت وکړي او د هغه په نتیجه کې د ځان لپاره اسلامي معاشره جوړه کړئ چې تاسو معاشره راشي نو الله سبحانه وتعالى فرمایي به زما د مؤمنانو سره دا وعده ده زه به ولا خلافت ورکوم په ځمکه کې خو د هغې نه مخکې چې کوم دی د انسان صبر او اتلس قسمه سیزونه د هغې لپاره ذکر کړي دي چې هغه به د ځان لپاره دغه کې او چې دا نه وه نو کامیابي به الله سبحانه وتعالى کله تعالی درکوي کله به نه درکوي خو لیکن ته به خپل جدوجهد خپل وس خپل کوشش دا به کې په دې نه هم کال هجرت باندې دویم کار دا وشو نو دغه مسله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت عاطره نه معلومه شوه په دې نه هم کال د هجرت باندې بل کار دا وشو چې په اتم کال د هجرت باندې عطا ابن یسید رضی الله تعالی عنہ چې سیرت کې ویل شي او مخکې درس کې اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم راولېګو د حج لپاره او الله سبحانه وتعالى قران کې فرمایي د حج دا ورځې د سړي چې تاسو الله سبحانه وتعالى ډېر یادوي په دې کې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې به یو پاک معاشره و چې هغه کې به د سر نواله د مینا او د عرفات نواله په دې ټول لار باندې تیز تیز باندې الله اکبر او تکبیرات بویل کېدل چې عامه معاشره به هم دا وایي لیکن په دې وخت کې به هغه چې کوم ډېر زیات کم شوی دي مسلمانان روس ډېر زیات کمزوري سره لاحق شوی دي نو په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم به امیر مقرر کوو چې امیر لاش نو عام مشرکان ما هم حج ته راتلل عام خلق چې کوم مشرکان او د الله سبحانه وتعالى سره شرک هم کوو هغه هم حج ته راتلل نو به د علماو اختلاف دی په دې مسله کې څوک وایي حج مخکې مستحب وو یا په شپږم کال له هجرت باندې پر شوی دی چې چا د دې لارې وس او طاقت او یا په دې نه هم کال له هجرت باندې ظاهر معلومیږي چې په دې نه هم کال له هجرت باندې حج کوم دی دا پر شو ځکه د دې نه پس محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل حج راغلی دی او حج کله دی په خپل زندګۍ مبارکه کې صرف او صرف یو حج کړی دی نو په دې کې د سورۃ توبې کوم دی آیتونه نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین مخکې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ملګری ورکله او هغه په امیر مقرر کړ چې تاسو لاړ شئ او حج وکړئ کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغې او حج د پاره نو په دې کې د سورۃ توبې کوم دی اولنی آیتونه نازل شو چې ابوبکر صدیق راوته په دغه ځکه د خپل ملګرو سره راوته د سورۃ توبې اولنی آیتونه نازل شو څلور قسمه خلک پیښ کړل یو هغه مشرکان دي چې هغه لوس کله دی د الله سبحانه وتعالى او د هغه رسول څخه مات کله دی دویم هغه مشرکان دي چې د هغې سره لوز نه دی شوی دریم هغه مشرکان دي چې هغه دلته تجارت دپاره یا د یو بل غرض دپاره چې کوم دی اسلامي خلافت او اسلامي ریاست ته راغلي دي
د دې څلور وانو په بارکه چې کوم دی الله سبحانه وتعالى قران مجید کې چې کوم دی د غزي کړل قانون چې تاسو به چې کوم دی د دې سا دې انداز باندې راشي او دا یو ویل چې مشرکان چې کوم دی دا نجس دي نو د نن نه پس چې کوم دی دا مسجد حرام ته ګورې رانی شي علی رضی الله تعالی ته ویل چې ته بلاش او دا آیتونه بلولې علی رضی الله تعالی راغې او د جناب ابوبکر صدیق رضی الله تعالی سره پلار باندې میلاو شو او هغه ته ویل چې زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ستانه پس را لېږلم هغه ویل امیر که ماموري که امیر مقرر کړی چې زه ستا اطاعت وکم او که ته چې کوم دی ماموري نو بیا راځه په ما پسې هغه ویل نه ته امیر زه ستا ماموري ما علی رضی الله تعالی پسې شاته روان شو او چې کله لاړم او حرم ته راورسېدل نو صحابه کرامو حج شروع کړو او په یو ځای او په بل ځای باندې ودرېدل او دا آیتونه به ویل چې ګوره د نن نه پس د دې نهم کال له هجرت نه پس چې کوم دی مشرک سړی به حج نه راځي مشرک سړی د نهم کال له هجرت نه پس هغه چې کوم دی په حج باندې منع شو د دې کال نه پس په نن زمانه کې به هم چې کوم دی مشرک سړی مسجد حرام ته نشي داخلېدی ځکه الله سبحانه وتعالی فرمایي انما المشرکون نجس دا مشرکان نجس دي مسجد حرام ته نږدې مه راپرېږدئ دا پلیت خلک دی ابن عباس رضی الله عنه بعضې صحابه کرام چې به کله ورتېر شو او بعضې مشرکانو سره به یې لاس ولګېده یا به لاس میلاو کړی شو یا بل بیا به یې خپل لاسونه وینځل ویل انما المشرکون نجس او زمونږ ستاسو خلک چې کوم دی دغه ورته ورارتئ هارونه ورته ورارتئ تاسو اوس کتلی به دې خپل فیسبوک باندې یا په دې ملټي نیشنل میډیا باندې چې هغه د امریکې یو بل سړی چې کوم دی ختلی دی ټونل ډرک دی که څه شی نومې دی څه عجیبه غونته نومې دی نو د سعودي علما چې کوم دی د سعودي خلک او هغې بادشاهان هغه چې کوم دی هغه ته لاس او هار ور په غاړه کوي او هغه سره لاس میلاوئ او په یو دغه ورسره ناسي نو دا رقم طرف نه اسلامي خلافت دی یا اسلامي ریاست دی یا د مشرک سړی سه الله وایي مسجد حرام ته پرېنهدي نجس دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د وپات په وخت کې راوچت شو ول د جزیره العرب ته چې کوم د يهودو نه سوره وباسي په دې جزیره العرب کې اوسه پرې نه دي نن څومره خلک چې کوم نه په جزیره العرب کې اوسيږي او خپل کب نه نه دي پکې بلکې تاب کې نه پرې دی وغب کې پرې دي تاسو د مسافر ملګرو ته پته ده ستا عزت نشته دی چې مسلمان یو دغه سړي عزت دی دا ولی دا الله سبحانه وتعالی چې کوم دی دې خلکو هغه دین پرېښې دی هغه ایمان یې پرېښې دی هغه معاشره خپله خرابه کړې ده نو اوس چې کوم دی بس یو فیصلې ده د الله سبحانه وتعالی چې کوم دی دغه دی ځکه تاسو د احادیثو د علامتو نه معلومیږي چې زموږ نه رب العالمین هغه ناراضه دی زموږ نه خفه دی په موږ باندې باران چې کوم دی د ضرورت په وخت کې نه کیږي زمنګ مشران په موږ دسه مقرر کړی دي چې هغه لوکا ابن لوکا دي زمنګ مالداران چې کوم دي هغه خرچه په غریبانو باندې نه کوي الله سبحانه وتعالى فرمای او دا تاسو پوه شئ چې زه چې کوم دي تاسو نه خپېم او به دې باندې د میو انسان پوه شي چې د الله سبحانه وتعالى عذاب نه راځي نو دې مطلب دا نه دي چې موږ دسه خلک په دې وجه په موږ باندې عذاب نه راځي بلکې الله سبحانه وتعالى یو نیټې ته خلک کړی الله سبحانه وتعالى قران کې فرمای د قران یو مضمون دی په آیت کې چې زه چې کله تاسو رسته کوم دي او عذاب نه نو دې مطلب دا نه دي چې هغه کوم دی یو نیک سړی دی یو نیک دغه دی نو هر انسان له پکار دی اول مالا او بیا تاسو له چې د نن نه خپل الله ته توبه وباسو د نن نه زمونږ رب العالمین زمونږ نه خپه دی چې مونږ څنګه یو کنه اقشان به نواز شریف می چې مونږ څنګه یو اقشان به زرداری می چې مونږ څنګه یو اقشان عمران خان هم دی او چې مونږ څنګه یو اقشان به سراج الحق می دا سوچ چرته ونه کې چې پلان کې راشي مونږ دسی بشي چې پلان کې راشي نو پاکستان مو جوړ شي چې پلان کې راشي دا کار دی هیڅ قسم ته چې څنګه یې ام ستاره لپاره ما قشان سړی دی نو موږ لپاره دا پکار دی چې زه خپل الله ته توبه وباس زه خپل الله نه مافي وغواړم ته د خپل الله نه مافي وغواړي دا جمعه ته خپل الله نه مافي وغواړي دا جمعه ته خپل نور ملګر ته ترغیب ورکړه چې هغه د الله سبحانه وتعالی نه مافي وغواړي نو الله سبحانه وتعالی فرمایي به وسه چې کوم د تاسو باندې بارانونه را لېږم او تاسو باندې به چې کوم دی وروسته خپل خپل نعمتونه را کولا کوم نو الله سبحانه وتعالی دې موږ ته په دې لږو خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي ان شاء الله تاسو به ټول کو کنه الله سبحانه وتعالی به دې باندې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أولنا إعلان داده چې زمونږه یو اداره قائم شوه د ډیر وخت نه د مسلمانانو روښانه مستقبل په دینوم باندې چې هغه ادارې یو مقصد هغه دا چې د قران او سنت تعلیم چې په هغه کې د قران تفسیر او اصول فقه کوم بنیادی کوم علم چې د درې میاشتو د یو کورس په سلسله کې هغه چې کوم د منعقد شو نو په هغه کې چې کوم طلبه کرام د ادارې نه فارغ شوي دي د اتوار په ورځ باندې چې کوم دی یو پروقار مجلس او د قشند یو تقریب اهتمام شوی د مسابات په مسجد کې
دا غیر لپاره تاسو ټول ته کوم دعوت در کوم چې تاسو هر عام او خاص سره کوم دې پاغي باندې خبر شي او د اتوار په سار باندې کوم دې د اتو بجو نه والا تر 12 بجو پوري په هغه کې به مهمان خصوصي کوم دې د اخري صورتونو پڑھاولو لپاره شیخ عبدالحمید حفظه الله ک الله سبحانه وتعالى غته چې تبل سنو پیخ کړي نو هغه به تشریف راوړي او دا شان کوم دې نور بازي د علاقې کوم علما چې دې هغه به زمنګ د دین او زمنګ تربيت لپاره بازي کوم دې خپل موضوعګان او خپل خطاباتونه به وړاندې کوي نو تاسو ټول ته کوم دې د خاصه چې پای کې شرکت وکي او دغه د لپاره تاسو خپل وخت وباسئ جامع اعلان ده چې اکثر ملګری ګوره د شاعر او د الله سبحانه وتعالى احترام به خینه ساتي زه به دې باندې راشم نو ډیرو ملګرو د غزي کې غاني لګوي ولاړه الله چې دا خو جمعات ته دلته دا شاعر د الله تعالی دی اكو زډنګ سار جمعات ته لاړم په غزي کې غاني لګېدلې دي نو د خدای بندګانو د قبر نشته ورتل لیل نشته زه تاسو خپل ګریوان کې سوچو کې اسه دې ورتل نشته او الله سبحانه وتعالى ان الصفا والمروه من شعائر الله دا صفا او مروه چې کوم دي دا غره د دین د نه خدای الله تعالی نه دي د دې عزت وکي د دې مسجدونو عزت وکي کم اس کم انسان خو دې په ځی کې نه لګی کنه دا څومره د خباست خبره ده دا څومره د منافقت خبره ده او حدیث کې راځي ګور پتی باندې نوجوان نسل متوجه شي وی دیږي ګور دا غانه بجانه دا دم توپ چې عام شي حدیث مسلم کې راځي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما د امت نوجوان به د شپې څملی انسان سار با پاتی خنزیر شکل به چې کوم دې مسخه شوی نو ته چې د شپې ځان ته فیسبوک کولاو کې په بلستان باندې او دې چې ګوري ځان ته یو جنې ګاډه یا بل څه کار کې او په دقه باندې سار لتر افاسه خدای نو بس دا شکل دې خنزیر شوی په دغه وخت کې به بیا سکه لکه خدای الله سبحانه وتعالی دې قهر نه یریدل په کار دې زما عزت مند ته څومره برایان چې کوم دې عامي شوی دي او ډیر په فخر باندې چې کوم دې داسې روان دي تاسو د نن 2005 د سوچ وکړئ په 2005 کې د وړو بوجه چې کوم دې په 305 او په 315 روپۍ نن د وړو بوجه هغه بوجه په 2500 او غټه بوجه په 1600 د نن چې کوم دې وی سی آر چې کوم هغه ساده شي هغه په 28000 روپۍ باندې ملاوي نن چې کوم هغه څه څوک پتن درم نه وري ستا موبایل جبه چې کوم دې دا په کې ریپر نشته دا په پلان دی دا په ډینګ دی او هغه کافیرو چې کوم دې هغه ستا ته دومره آسان خپل دې چې 2000 روپۍ باندې هر نوځوان د ځان لپاره دا شی غسته الله چې دا والی دغه کې د ځان خلک خو پرس پازیټیو استعمال کوي کنه په دې باندې چې کوم دې د علماء او تقاریر ور ورته وي په دې کې د قران تفسیر ور ورته وي په دې کې چې کوم دې د خپل معاشري د ست کول لپاره بل یو خ دغه کوي ولی دا غانو بجان د لپاره استعمال وو نو تاسو ټول د خصوصي زما د عارض د ټیم ډیر واغستو چې تاسو دغه نه خصوصي د الله سبحانه وتعالى د رضا لپاره ځان وساتئ الله سبحانه وتعالى دې موږ ته په دې باندې عمل کول توفیق راک ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وينها عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظکم لعلکم تذکرون سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین سفنا ورونه